دا اوس چې څوک کنځلې کوي هغه دې کنځلو ته زور ورکړي. اوس د کنځل مارانو وخت اوس اتې کنځلې وکړي. ښه اوه راځئ په خیر. زه نه پرېږدم قاري صاحب. دوستان لایو در سره خوندور کې خالد بهیر مهرباني خالد بهار مایک مخلاص کې خالد سے هر یو ډریورز ته چرس تشت وکړي. او دا ملا خطرناکه خبره ده. نو کابل کې هیڅ ډریور به نه وي پاتې. و د هر اوس یې ټیسټ کوي زه هم چرسي هیرویني به راوځي نه د چرس ډریوري نشي کولی. جی ام ان ایچ مهرباني مایک دې خلاص کړه. دا څه مسله ده په لایف کې؟ لایف هم نه ده سم. دوستانو تاسې خلاص وکړئ دا کسان راپورته کوم اواز یې نه راوځي. دا لایف داسې ماته ښکاري لکه ګلیچ سوی غوندې شي. دوستان تاسې خلاص ګایموږ ابابیل چیرې دي؟ ګایموږ ابابیل چیرې دي؟ ابابیل دا څو شپې نسته قاري صاحب خلاص نه کړي. دا ملګري لایف هم نه شیر کړي. دا شیرینګ هم نه ده مخته لاړ. سکرین هم نه ده ټکېدلی. لایف در سره پورته کړي د الله بندګان جزاک الله. اخلاص وکړئ ملګرو لایف در سره پورته کړي. جی کړم. السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام. مولانا صاحب څه جوړې تکړه مهرباني. بس د هغه د شوقي وم یم مسافر یم خبرې د شي رامده لګېږي لندن کې یم. الله دې ژوندی لره تل قدرمن سي قدرمن سرلوړي سي قدرمن شي الله ومن سي. اول ځل داسې یو کس مې ولیدل چې وایي خبرې د ښې راباندې لګېږي. ارے تکبیر الله اکبر ولله الحمد. ثوابي رماني ثوابي وایه. ثوابي کینګ مایک دې خلاص کړه. اوس دا کینګ د څه شي دا اوس د څه شي کینګونه دي دا اوس ولاکه خبر یم. اوس څه بار یو راځي کینګ پلانې کینګ پلانې کینګ پلانې دا بدماش دی. نومونه چې لیکي دا د کینګ د بدماش نوم دی. وحید الله تنها مهرباني مایک مخلاص کړه. وحید الله صاحب دوستان دا لایف در سره وټکوئ سکرین وټکوئ لایف وټکوئ. یو څو فیصده دا ریپورټ چې د ټولو اواز بیا سمیږي ان شاء الله. دا ریپورټ چې لږ راکم سي ان شاء الله د ټولو سمیږي د ټولو اواز به بیا راځي. الله مو قدرمن سرلوړي کړه. ښه وایه مهرباني وکړئ وایه. اسرافیل صاحب مایک مخلاص کړه. ترک اسرافیل ترک اسرافیل مایک دې خلاص کړه مهرباني. ترک اسرافیل دا لکه چې هغه رافضي ده غالبا. رافضي وا رافضي سني کېږي لکه چې کلمه وایي. نه دا لکه چې غالبا اوس یا دا څه بلا ده ولاکه خبرې. دا لکه چې لاندې ریپورټونو یې کار ورنه کړل راځو دلته پسې راغلل. ښه که دغه د هغې خوا دي که کوم بلا ده وایي د سلمان سلیمان مهرباني. نقیب الله همدرد تاسې مې خلاص. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. قاری صاحب یو پوښتنه مې درنه کوله. سلام علیکم. وعلیک السلام. وعلیک السلام. وعلیک السلام. ښه مهرباني. زه یو موټر اخلم دا موټر ما ته په کیش راکوي داسې کیش راکوي مقصد په میاشت کې ما نه د ما له اکاونټ نه د ما له بانک نه پیسې دوی ګرځوي. دا ما ته روا دي که ناروا دي دې کې خو بس هغه نه وي. هیڅ سیده دا جایز ده په اسلام کې روا ده. نو هغه خپله طریقه لري خپل شرطونه لري. ښه زیاتوالی به پکې نه وي. مثلا په نغدو باندې په موټر په 50,000 ده. په میاشتنۍ د یو کال دپاره د 2 کلونو دپاره بیا په 80,000 او په 80,000 ده. د میاشتې
باغ خپل پیسې ورکړي زیاتوالی به پکې نه وي په خپلو شرطونو برابر دا بیا جایز ده خو دا به ډایرکټ له شرکت نه اخلي دا به نه وي چې له بانک نه یې ته اخلي د بانک له لارې لکه د بانک له لارې چې اخلي د هغې خوا نه بیا سود در باندې راځي ښه نو په هغې خوا کې به بیا نه اخلي احتیاط به کوئ ښه مهرباني پوښتنه به هم جواب سي مسعود لالا مهرباني مایک مو خلاص کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ستړي مه سئ قاري صاحب محترم دا نور ملګري وعلیکم السلام مهرباني قاري صاحب محترم زه دلته امریکا کې ژوند کوم دلته نن سبا دا مخکې د ورور هم پوښتنه وکړه دا د انټرست لکه په دا کور چې په کښتونه اخلي خو دلته کښت نه ده اصل کې انټرست لري سود لري یعنې مرګیج سود لري اوس ډېرو خلکو ورته اخیستل ته شروع هم کړې ده نو ما یوه دا پوښتنه درله چې دې کې بیا دوی بیا د شیخ علام د غار نه بندوي شیخ عبدالرشید د هغې یوه فتوا پیدا کړې ده هغه وړاندې کوي چې جایز هغه ویلي چې یاره بس چې دا د کفار نه تاسو ګټه وکئ یعنې جایزه ده تاسو ته دا اوس چې څومره پښتانه اخلي دا یې د مستي دپاره اخلي او څومره خلق سې اخلي دا ټول ناروا کار کوي دا د یو دپاره هم جایز عمل نه ده بالکل دا د یو دپاره هم جایز عمل نه ده هغه فتوا صورت به بل څه شی وي ګوري کله وخت کې چې تاسو دا کار کوئ اول خو دا کار د هیچ چا دپاره جایز نه ده چې هغه سودي کور واخلي کچيري اوله لاره دا ده چې کچيري اسلامي بانک ویل اسلامي بانک له لارې دی واخلي که بیا اسلامي بانک نه وي بیا دې په تقسیط باندې واخلي که تقسیط نه وي بیا دې له بانک نه په تقسیط باندې واخلي که بیا دا لاره مور باندې بنده سي نو د مسلمانانو په کار دا ده چې دوی که رښتیا دوی کې ایمان او غیرت وای نو دوی داسې یوه کمیټه باید جوړه کړې وای چې د خپلو مسلمانانو دپاره یوه کمیټه چې د کورونو د اخیستلو دپاره په اسلامي طریقې باندې یو شورا جوړه کړې وای ځکه په هر ځای کې په لکونو مسلمانان دي نو دغه ټولې لارې چې نه بیا یو مسلمان له بې عزتي سره مخامخ کېږي ټولې لارې ورباندې رابندې سوې اوس بانک هم په اسلامي لاره نه ورکوي بانک هم په تقسید نه ورکوي اسلامي بانک هم نسته تقسید هم نسته نو دا ټولې لارې ورباندې رابندې شوې نو د علمای کرام وایي چې اوس د په دغه وخت کې که یو انسان له بې عزتي سره مخامخ کېدل اهل او ناموس له بې عزتي سره مخامخ کېدل نو دی بیا په دغسې وخت کې د اوسېدلو دپاره فقط چې دی ژوند او زندګي پکې وکړي نو داسې یو کور که د سود له لارې واخلي بعضې علماو اجازت ورکړی ده یمو خلق څه کوي یمو خلق داسې کوي یو واخلي په سود وایي راځه دا بل هم واخله بیا دا بل کې به دومره ګټه وکړي دا بل به څوکه روپۍ ورکوي بیا به دغسې وکړي بیا به هغسې وکړي دوی مولوي صاحب همدغه خبر کوي لکه چې د مجبوریت نګاه نه اخلو کرا نسو پرې کولی اګر چې کرا ټول پرې کوی سي یعنې چې څوک کار وکړي مزدوري وکړي څوک چې کرا پرې کولی سي د کور د هغه دپاره له بانک نه کور اخیستل ناروا ده ناروا ده ناروا ده جزاک الله قاري صاحب خوشحاله اوسئ په دا پوښتنه مې کول عزتمن شي اوس که دغه دینی مسله خوند درکوي عمل پې کوي کور مو ودان که نه منئ خو یې نه په خدای قسم کې یې منئ ما څه درته ویل موږ دین په هغه ځای کې منو چې ګټه مو پکې دین بیا په هغه ځای کې نه منو چې تاوان مو پکې وي دا د موږ عادت جوړ شوی د خو ما بدوي د زړه سرونه په کوم ځای کې چې مو تاوان وي هغه خو دین نه منو السلام علیکم السلام علیکم نمبر درکو غږ در باندې کوو مهرباني احمد صاحب قاري صاحب زما یو پوښتنه ده که مثال یو ښځه واده شوي او د میړه کور کې اوسېږي او هغې ته مور وایي چې ما په تا باندې حق ده ته راشئ ما خدمت وکړه دا به څه کوي اکو خان صاحب مننه د زړه سره څه شي پوښتنه دې څه شی وکړه ما ویل چې یو ښځه واده شوي او د میړه کور کې اوسېږي او مور یې ورته وایي چې په تا باندې زما حق ده ته باید زما خدمت وکړې دا به څه کوي قاري صاحب نو لور سی واده وي نو بیا به د خپل خاون حق پر ځای کوي خپل خاون خدمت به کوي څه شی خدمت به کوي خپل خاون خدمت به کوي نو بیا که چیرې د دې خدمت په وس او طاقت کې وي نو د مور او پلار خدمت خو په هر حال کې کول پکار دي اما که د دې له وس نه بهر خبره وي دا اوس د میړه په کور کې وي نو بیا مور او پلار د خدمت حق قرباني نه لري هغه فزیکي خدمت حق قرباني نه لري نو داسې خدمت قرباني لري حق قرباني لري مقصد کې څه شي ته ضرورت ورته راوړلی سي مثلا جامې ورته صفا کولی سي که ورته نږدې وي چې څومره وس او طاقت لري
اما دا داسې نور نسی کولای چې دا د خاوند کور پرېږدي او راسي د مور خدمت وکړي دغه حق بیا مور او پلار باندې نه لري. مننه خیر الله مماز حافظ نزاکت مهرباني حافظ صاحب مایک مخلاص کی د موږ د خبرونه کتا سو خیال کړی وي د موږ د خبرونه تر اوسه پورې په یو ځای کې 1500 کسان ګوري په بل ځای کې 300 کسان ګوري تاسو تم د څه ښکار کیږي علي سمون ته 300 ده